خلق لوی شان لوی قدرت ورکړی دی. داسې خلک امرونو په دې مخ د ځمکه تیر شوی دی، اوس به مې یو مخ کې چې هغې د پیغمبر د لوړ شان نه انکار کوي. وی عام یو سړی و، همقله عام سړی نو ټیک د ذات کې انسان و، موږ منو یو بشر و، په ذات کې موږ منو، دې نه انکار نه کو، لیکن د وصف په اعتبار بلندتر شخصیت و، لوړ شخصیت و، د اوصافو په اعتبار قرآن که موږ ته ښوولی دی، رسول الله مبارک ښودلی دی. که یو سړی وایي چې زه خو قرآن منم خو زه پیغمبر نه منم، نه منم، داسې بعضې خلک شته قمقل منکرین حدیث، نه منم. ورته وایي قرآن منې؟ ابه وایي او وایي دا درته چا ویلي دي چې دا قرآن د خدای کتاب دی؟ دا لنډ تپوس دی وکړه. تا خدای لیدی دی پخپلا؟ نه. تا تا جبریل علیہ السلام ویلی دی؟ نه. تا تا فرشتو ویلی دی؟ نه. دارا تا چا ویلی چه قرآن دا خدای کلام؟ سیبا دا غمولیانو دی مشرانو، اگه تا چا ویلی دی؟ دا غی استازانو. اگه تا چا ویلی دی؟ دا غی استازانو. زور پس اگوی تا چا ویلی دی؟ تابعینو. اگه تا چا ویلی دی؟ صحابو. صحابو تا چا ویلی دی؟ حضور پاک. دلته دی پیغمبر امنه او د پیغمبر حدیث او خبره دی ممنله. که ته وایې نه منم پیغمبر، یاره منم خو حدیث یې نه منم، دا ثابته که چې قرآن د خدای کتاب پس ثابت یې شابه، دا به د پیغمبر په قول منې چې پیغمبر وایي که دا کتاب ما ته نازل دی. خدای مونږ نه دی لیدلی، جبریل مونږ نه دی لیدلی. یو بل تپوس ته وکړه ته پیغمبر نه منې؟ نو اقیم الصلاة، قرآن شریف کې الله فرمایي پابندی سره مونځ وکې. هلکه صلاة خو تاسو ټول پیژنې، څه ته وایي؟ مونځ ته وایي. څه ته وایي؟ ښه. نو د مونځ کې چې دا سر دوه رکاته دي، او په یو رکات کې دوه سجدې دي، یو پکې رکو ده، او په بعضې رکاتونو کې دا ړومبی قید او دا دویمه قیده، او دا رکو ده، او دا قومه ده، او دا جلسره، او دا سجدې دي. په دغه ترتیب دا پنځه منځونه ماته په قرآن شریف کې وښایه. نشته. په دغه ترتیب دا پنځه منځونه چې سار دوه رکاته او ماسپخین څلور فرض او لس د سنتو سره او د مازدیګر څلور فرض او د ماښام درې وښایه ماته قرآن شریف کې. دا د اقیم الصلاة دا معنا مونږ ته چا ښودلې ده؟ حضور پاک. نو دا اقیم الصلاة په معنا بی د پیغمبر نه نه پوهیږو، د آت الزکات په معنا بی د پیغمبر نه نه پوهیږو. لله علی الناس، الله پاک څنګه دی لکه لله سے علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیلا. دا حج دا ټول تفصیلات اولنا اخره پورې، دا حج افراد دی او تمتو دی او قران دی او پلان کې دی، نه به احرام تړی او میقات دی. وښایا پاته قرآن شریف کې د قرآن شرح او شارح څوک دی؟ حضور پاک. قرآن منې؟ پیغمبر به منې. قرآن منې؟ د پیغمبر خبرې به منې. قرآن منې؟ د پیغمبر حدیث به منې. قرآن منې؟ د پیغمبر مبارک تابعداری به کې. او که ته وایې زه د پیغمبر تابعداری نه کوم، صرف د خدای تابعداری کوم، نو تا نه خدای لیدلی دی، نه د جبریل لیدلی دی، د پیغمبر په خبره به پیژنې. نو پیغمبر مبارک ټول وایي صلی الله علیه وسلم سر کې به منې. ښه. اوس یو بله خبره ده ودا چې د دې ښکلي مبارک په اصل سیز بل دی، ادا چې زموږ په زړه کې د رسول الله مبارک قدر او مینه نشته.